د نادیا ګل غلطه ویډیو. قدرمندو، د نادیا ګل اصلیت به زه تاسو ته په دې ویډیو کې نن ښکاره کوم. دا ویډیو به راسره مکمل ګورئ، ویډیو به نه سکیپ کوئ، چې د نادیا ګل ټول حقیقت نه تاسو خبر شئ. چې دا نن سبا کوم پښتانه شروع دي او دا په نادیا ګل باندې چې کومې خبرې کوي، کم باس کوي، کم چیت کوي، یعنی چې دا کوم دی، دینه تاسو پوره خبر شئ. زما د خبرې مطلب دا دی چې تاسو چې کوم دی، نو خپل ذهن چې کوم دی، نو دا برقرار وساتئ قدرمندو، ټینشن ونه کوي. نو قدرمندو، د نادیا ګل حقیقت در سره په دې ویډیو کې ښکاره کوم. د نادیا ګل کومه غلطه ویډیو، دا کومې خبرې چې دي، نو قدرمندو دا رښتیا دي یا دروغ دي؟ قدرمندو، د نادیا ګل چې کوم دی، نو داسې تصویران راخلي او هغه چې کوم دی، نو شیر کوي، وایي د دې دا غلطه ویډیو دا قدرمندو. نو دا چې کوم دی، نو مکمل دروغ دي، مکمل بکواس دی. نادیا ګل مونږ ته دا پته ده چې دا ډمه ده، سندرې وایي، خو بیا هم داسې نه ده چې دا چې کوم دی په حاشي خورا کی او غلط کارونه شروع کی. نو قدرمندو، دا بالکل بکواس دی، دا بالکل 1% هم رښتیا نه دي. چاته په دې باندې تصویران ایستلی دي، تاسو په تمنیل باندې وکتل قدرمندو، چې چاته په دې تصویران ایستلی دي او واسي شیر کړی دي، ودا نه دی غول غلطه ویډیو را لاو، دا چلو شو واغه چلو شو قدرمندو، نه دا بالکل بکواس دی قدرمندو. غوښتل مې چې تاسو د دې حقیقت نه خبر کم. بل دا چې هر سړی چې کوم دی، نو په ګروپونو کې هم دا پوسټونه کوي چې د نادیا ګل غلطه ویډیو راغله او کارنامه ده، او که څوک وایي مړه شو، دا دروغ پسې وایي. نو دروغ چې کوم دی، نو دا ښه کار نه دی، په دې کې ډېره غټه ګناه ده. په یو چا پسې تا دروغ وویل، پروپاګنډه دې پسې وکړه، نو تا ته څه فایده میلاو شوه؟ خپل آخرت دې تنګ کړه، خپل ځان دې په ګناه کې راګیر کړه، نو څه فایده شوه؟ منما چې نادیا ګل ډمه ده، سندرې وایي، ښه کارونه نه کوي، خو بیا هم چې دومره دروغ او دومره د چا بې عزتي کول نه دي په کار. د هغې چې کوم دی، یو خپل پند دی. زه تا ته اوس ویم، زه هغه به ډمتوب او دغه پرېږدي، ته بولې د رزق ورکې، دا د هغې خپل چې کوم دی، نو لایب تی د هغې لایب ته به مونږ نه ځو. مونږ به ورته نصیحت کوو که منی، خو جو ټیک د نور د هغې خپل لایب تی، او دا ورته دوا کو چې الله دې چې کوم دی، نو په نیکه لاره باندې راواړی، تاسو راپسې ووایې آمین، الله دې کامیابه کی، آمین. نو قدرمندو، دغه د نادیا ګل پسې چې کوم بکوا شروع دی، دروغ شروع دي، نو دا بالکل چې کوم دی 1% رښتیا هم نه دي. قدرمندو، که د ویډیو هم خوښه شوې، نو ضرور لایک به راکوئ، شیر کوئ، با سبسکرایب کوئ، به چینل کامران چار ور لبه اجازه راکوئ. تاسو الله خاد باد ساته.